السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. هیله لرم چې ښه باسته او روغ جوړ صحت به ولرئ. زه منیر په یو بل ویډیو کې زه تاسو ته راغلی یم. په دغه ویډیو کې به زه تاسو ته ښایم چې تاسو څنګه کولی شئ په ډېرې ایزي او اسانه طریقه سره د خپل فیسبوک پاسورډ سره چې دی لرې کړئ او یې چینج یې کړئ. د فیسبوک پاسورډ چې دی دوه لارې لري. یو دا چې که چېرته تاسو د الریډي پاسورډ زده هغې په واسطه کولی شئ، او بل دا که چېرته ستاسو پاسورډ چې دی هیر شوی وي نو فراګټ پاسورډ په واسطه باندې کیدلی شي. ښه راځم د ویډیو په دغه برخه کې به زه تاسو ته وښیم چې څنګه کولی شو د خپل فیسبوک پاسورډ د سیټینګ د لارې نه چینج کړو. نو زه سمپل دلته راځم په فیسبوک اپلیکیشن باندې کلیک کوم، بیا راځم په دغه ډبل ډاټس باندې کلیک کوم. کله مې چې په دې باندې کلیک وکړل نو ښکته راځم، یعنې لاندې راځم، ډاون راځم او سیټینګ ان پرایوسي باندې کلیک کوم. په سیټینګ ان پرایوسي مې چې کله کلیک وکړم بیا په سیټینګز باندې کلیک کوم. کله مې چې په سیټینګز باندې کلیک وکړل نو دلته زه پاسورډ ان سیکیورټي باندې به یې کلیک کوم. کله مې چې په دې باندې کلیک وکړل نو موږ ته یو بله صفحه لاسته راځي، یعنې صفحه مخې ته راځي چې د چینج یعنې پاسورډ ان سیکیورټي په نامه ده. په پاسورډ ان سیکیورټي کې بیا چې دی لاګین برخې ته راشئ. دغه لاګین برخه چې دی په دې باندې کلیک وکړئ. دلته درې خبرې دي، یو کرنټ پاسورډ دی، بل نیو پاسورډ دی، بل ریټایپ نیو پاسورډ دی. کرنټ پاسورډ هغه پاسورډ ته ویل کېږي چې مخکې تاسو خپل آی ډي ته ورکړی وي، او نیو پاسورډ معنا چې نوی پاسورډ کوئ. ریټایپ نیو پاسورډ معنا د هغه نوی پاسورډ چې دی دوباره ځل ورکول. نو دلته راځم زه خپل هغه زوړ پاسورډ دلته ورکوم. زوړ پاسورډ مې چې دی فرض کړئ مثال زما دغه زوړ پاسورډ دی، او دلته چې دی زه خپل نوی پاسورډ ورکوم. دلته هم زه خپل نوی پاسورډ ورکوم او په اپډیټ پاسورډ باندې کلیک کوم. کله مې چې په اپډیټ پاسورډ باندې کلیک وکړل نو موږ ته یو بله صفحه لاسته راځي. بس سمپل بل ته راځم چې ریویو ادر ډیوایس باندې بس کلیک کوم. دغه ټیک مارک چې دی آپشن چې دی ټیک کوم، یعنې ټیک مارک کوم، یعنې ډکوم، او بعد د هغې نه راځم په کانټینیو آپشن باندې کلیک کوم. کله مې چې په کانټینیو آپشن باندې کلیک وکړل نو دلته زه سمپل لازم لاګ آوټ آف آل سیریز باندې کلیک کوم. کله چې مې په دې باندې کلیک وکړل نو زموږ پاسورډ چې دی چینج شول، مکملا چینج شول. په دغه برخه کې به زه تاسو ته وښیم اوس څنګه کولی شئ خپل پاسورډ چې د تاسو نه هیر شوی وي او بېرته لاسته راوړئ. نو د هغې لپاره لنډ او ساده طریقه داسې ده چې پراګټ وی ده، یعنې هغې د پراګټ لار وی. نو سمپل زه دلته راځم، فرض مثال دا زما آی ډي ده او د دې پاسورډ مانه هیر شوی دی. نو زه دلته راځم لاګ آوټ باندې کلیک کوم. کله مې چې په لاګ آوټ باندې کلیک وکړل نو دلته بېرته زه ډایرکټ دلته راځم، زه دې نه خپل پاسورډ چې دی لرې کوم او بیا بېرته په دې باندې کلیک کوم. صحیح ده. کله مې چې دلته کلیک وکړم ما ته وایي پاسورډ راته راکړه. زه فرض کړم مثال ما دلته خپل پاسورډ ورکړ خو ما ته چې دی اوس هیر دی رانه، چې زه خپل پاسورډ وګورم ما ته وایي ستاسو پاسورډ سم نه دی. نو زه به دلته راشم او فارګټ پاسورډ باندې به کلیک وکړم. کله مې چې فارګټ پاسورډ باندې کلیک وکړل ما ته وایي دلته خپل فون نمبر ورکړئ، په کوم فون نمبر چې تاسو جوړه کړې ده. فرض کړئ مثال ما دا هغه فون نمبر باندې جوړه کړې ده او په فایند یور اکاونټ باندې به کلیک وکړم. کله مې چې په دې باندې کلیک وکړل نو دلته چې دی دغلته چې دی موږ ته هغه آی ډي راغلی، کوم آی ډي چې په دغه نمبر سره جوړ شوی. نو ما زه وایم چې دغه خان فاروقي چې دی دغه آی ډي ده او په دې سره زما چې دی دغه جوړ شوی دی، یعنې آی ډي ده، اصلي آی ډي مې ده. په همدې باندې چې دی خان فاروقي باندې کلیک کوم او بس ګوره ما ته وایي زه تاسو ته اوس د دغه درلیږم، وایي سینډ کوډ ویز اس ام اس. دغه نمبر ته چې دی ستاسو کوډ راځي. نو دغه کوډ چې دی کله چې دغه کوډ راغله نو زه صرف بس کانټینیو باندې کلیک کوم. ګوره اوس ما ته کوډ راځي. کله چې کوډ راغلی بس دلته سمپل دلته اډ کړئ. دغه دی ما ته کوډ راغلی، دغه کوډ دی 433 55 433 55 او بیا 0 یعنې 0. کانټینیو باندې ما کلیک وکړم. ما ته وایي وی کریټ ا نیو پاسورډ، یو نوی پاسورډ ورکړئ. نو زه دلته سمپل راځم خپل نوی پاسورډ ورکوم.
پر ځکه مثال دغه زما نوی پاسورډ شو او په کنټینیو باندې کلیک به وکړئ. ماته وایي ریممبر یور پاسورډ چې دی دغه شو، اوکې به وهم. نو زمونږ پاسورډ چې دی په هغه آی ډي چې دی بېرته لاسته راغله او زمونږ پاسورډ هم چینج شو. زمونږ پاسورډ هم چینج شو او آی ډي هم لاسته راغله. نو دا هغه لاره وه کله چې تاسو نه پاسورډ هیر شي، نو دغه لارې نه کولی شئ چې تاسو خپل آی ډي بېرته لاسته راوړئ. آی ډي او پاسورډ لاسته راوړئ.